بسم الله الرحمن الرحیم. د عضوي تیزابونو کیمیایي خواص. نو عضوي تیزابونه دوه قسمه تعاملات ترسره کوي، دوه قسمه، یو سی او اچ، یا دا د چې اړیکه مثلا ماته شي مونږ سره، کم اړیکه ماته شي او اچ ترمنځ اړیکه ماته شي، کله چې د او اچ ترمنځ اړیکه ماته شي نو دا یو قسمه تعاملات دي. او په بل صورت کې چې سی دو ګونې اړیکه او اچ دا اړیکه ماته شي د کاربن او د اکسیجن ترمنځ، نو یا به کاربن د اکسیجن ترمنځ اړیکه ماتیږي دا یو ډول تعاملات دي، یا د اکسیجن او د هایډروجن ترمنځ اړیکه ماتیږي دا بل قسمه تعاملات دي. که مونږ او اچ اړیکې په نظر کې ونیسو چې او اچ اړیکه ماتیږي، صحیح ده، نو مونږ سره به مالګې جوړیږي مثال په توګه، او مونږ سره به او ایک په ځای به اے ٹی ای راځي. چې راځي اے ٹی ای، اول مثلا مونږ سره د مالګو جوړول شو، د مالګو جوړېدل، مثال په توګه مونږ سره دوا آر سی او او اچ دی، او د دې تعامل زه مثلا د سوډیم سره کوم، صحیح ده، مونږ سره دوا آر سی او او این اے هایډروجن ګاز چې دا څه کیږي دا زیادیږي. مثال په توګه ما سره پارمیک اسید دی، د دې تعامل زه د سوډیم سره کوم، نو ما سره به راشي ایچ سی او او این اے پلس ایچ ٹو، دا به یو پر دو ایچ ٹی کومه چې توزین شي، یا ټولې مادې له دوه کې ضرب ورکړه، دوه ایچ سی او او ایچ پلس دوه سوډیم انټو دوه ایچ سی او او این اے پلس ایچ ٹو. نو د دې نوم چې دی سوډیم میتانویټ دی، سوډیم میتانویټ، سوډیم فارمیټ هم دې ته ویل کیږي. همدارنګې سوډیم اسیټیټ دی، نه کاسیتیک اسید سره تعامل کوي، تی ایچ درې سی او ایچ، نو دې ته سوډیم اسیټیټ وایي، پلس ایچ ٹو گیس پچی دے دا آزاد شی سوڈیم ایسیٹیٹ. همدارنګه دو عضوي تیزابونو د خنسا کېدو تعاملونه، د عضوي تیزابونو د خنسا کېدو تعامل، کومنګ مخکې خو مونږ سوډیم سره یو ځای کړل تیزابونه، عضوي تیزابونه، خو که مونږ یې قلوي سره یو ځای کړو لکه این او ایچ سره، نو مونږ سره به عضوي تیزابونه څه شي؟ خنسا شي، اوبه به جوړ کړي. دا سوډیم ایسیټیټ دی، سوډیم ایسیټیټ، خو مونږ قلوي سره کولی شو، مثلا باریم سره مونږ کوو، سوډیم ایسیټیټ دی، دې ریکشن د باریم سره کوم، باریم هایدروکساید سره، نو باریم ایسیټیټ به جوړ کړي. د باریم ایسیټیټ شو پلس اوبه. همدارنګې مونږ چې دغه سټینډرایز کوو قلویان، مونږ تعامل کوو
د اکزلیک اسید سره. فینول فیتالین انډیکاتور موږ استعمالو، نو دا پوټاشیم اکزلیټ جوړوي. چیرې سوډیم یا پوټاشیم، که سوډیم سره تعامل کړي سوډیم اکسایډ، سوډیم اکزلیټ، یا که پوټاشیم سره ریشن کړي نو بیا پوټاشیم اکزلیټ. همدارنګه سوډیم کاربونیټ سره موږ د دې ریشن کولی شو. مثلا ما سره اسیتک اسید دی، او د دې تعامل زه مثلا کوم د سوډیم کاربونیټ سره. نو سوډیم اسیټیټ به جوړ کی، اوبه به جوړ شي، پلس کاربن ډای اکسایډ به آزاد شي. همدارنګه زه د سوډیم بای کاربونیټ سره دا ریشن کولی شو. موږ سره به همدا شیان چې دي دا موږ سره جوړ شي، خو دلته به یو مولس اسیټیټ جوړیږي. څو موله؟ یو مول. او که موږ غواړو چې دا بیرته لاسته راوړو، نو بیرته کولی شو چې لاسته راوړو. صحیح ده، همدغه مالګه واخله او هغې سره تیزاب یو ځای کړه، کی سی ایل، نو تا سره به هغه لومړني تیزابونه بیرته په لاس راشي. همدارنګه که مثلا ما سره اسیټیک اسید دی او زه یې ریشن وکړم د جستو سره، نو زنګ اسیټیټ به جوړ کی. او پلس ایچ ٹو به څه شي؟ آزاد شي. نو دا باید دوه مول زه واخلم. او همدارنګه که ما سره فارمیک اسید سره موږ یو ځای کړو، دا فارمیک اسید او دې سره زه المونیم یو ځای کړم، المونیم خو ما سره بیت شی دی، المونیم خو درې ولانسه دی، ما سره به راشي ایچ سی او او، دا دې درې المونیم دی یو پلس ایچ ٹو، او دلته خو موږ سره یو دی، نو دا باید یو پر دوه کما، دا باید درې موله شي. صحیح ده، او دلته دی درې شو، او دلته درې هایډروجنز دي، نو دا باید درې، دا باید درې پر دوه شي، دا دوه خو باید درې سره پاتې شي، درې هایډروجن به زیات شي. نو بیا ټولې ماتې دې ته زره ورکه بیا په دوو کې. صحیح ده، نو ما سره به دا به شپږ شي، او دا به درې شي، او انټو او دا به دوه شي، دا به وبخی، دا دوه راځي. نو ما سره به راشي دوه ایچ سی او، درې الومینم پلس درې ایچ ٹو، نو دا به موږ سره جوړ شي. او که موږ سره سی دوه ایچ پنځه او سی او او ایچ ای، او دې ریشن موږ د باریم سره وکړو، د باریم هایدروکسایډ سره. صحیح ده، نو موږ سره به راشي دا دوه مولکه، نو تا موږ سره به راشي سی دوه ایچ پنځه سی او او، دا دی دوه، دا دی باریم پلس دوه ایچ ٹو، دا موږ سره شي. او کې او ایچ سره خو موږ مخکې نه ریشن چې دی هغه کړی دی.